بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علی نور وزیر کتونکو زه پر راولپنډۍ کې په یو نجي یونیورسيټۍ کې موجود یم. دلته د پلانټ فار پاکستان په حواله سره د یو سیمینار انعقاد شوی دی چې کوم دلته راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو چې پلانٹ فار پاکستان سیمینار باندې د دوی نظر څه دی او دین علاوه درخت لگائیں پاکستان کے لیے اپنے لیے. نو پلانٹ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته څه کردار ادا کول پکار دي یا د خلکو د کردار څومره ضرورت دی او د سره سره چې کوم د پلانٹ فار پاکستان په حواله سره دوی خلکو ته پیغام څه لري په دې مختلفو سیزونو به چې کوم دلته د سیمینار ته راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. پلانٹ فار پاکستان سیمینار په انعقاد باندې ستاسو نظر څه دی؟ زموږ خو دا نظر دی چې نن سبا تاسو وګورئ کلایمیټ چینج څومره روان دي که نه. نو دې سره فرسټ اف آل کلایمیټ چینج کې میټیګیټ شي کم شي که نه. کلایمیټ چینج مونږ زیاتو ته روان دي. ټمپریچر د جهات ورځ په ورځ باندې زیاتېږي. تاسو مخکې که ریسرچ وګورئ 2010 کې وګورئ او 2020 کې وګورئ 2024 کې وګورئ اوسونه د 2023 چې کومه ده ورلډ مطلب هاټیسټ کومه ده که نه سال ریکارډ شو که نه ټوله دنیا کې. بیا اوس دغه 13 منت کې دغه مرچ کې په انډیا کې څونه زیات چې کوم د هیټ سټروک وشول که نه ډېر زیات هیټ سټروک وشو. دا څه وجه ده مونږ ډیفارسټیشن کوو هره ورځ او مطلب اګریکلچر لینډ ته مونږ ټرانسفر کوو یا اربنایزیشن ته راځو. فارسټ چې کوم ده اوس مخکې ریسرچ شوی دی که نه دغه امیزون رین فارسټ چې کوم دی که نه د تھرډ فورث پارټ چې کوم دی ختم شوی دی. دا باندې اربنایزیشن شوی دی یا نور څه شوی دی ډیولپمنټ په شوی دی اکټیویز په شوی دی هیومن اکټیویز د وجې نه هغه ډېر زیات ډسټرب شوی دی. نو مونږ اوس دغه ایم دی ګرین پاکستان فار ګرین پلانټ فار پاکستان اینڈ فار آل اور دی ورلډ که نه چې مونږ ټولې دنیا صرف پاکستان دپاره نه ټولې دنیا دپاره ولګوو. ولې وګورو چې صرف پاکستان نه بلکې د ټول انسانیت مونږ انسانان بچت کو هغې جنون بچت کو. نو مین زمونږ ایم دغه دی ګرین فار پاکستان فار آل اور دی ورلډ دغه ایم دی. ونه ولګوئ د پاکستان دپاره د خپل ځان دپاره. نو پلانٹ فار پاکستان په حواله سره هر یو تن ته خپل کردار ادا کول په چپ پکار دي. ولې نه دي پکار؟ خو موږ دغه اویرنس اوس دا سیمینار دی په ارینج شوی دی چې یاره تاسو به خپل سیلف دا کې کنټریبیوشن څنګه کوئ تاسو به څنګه ځان ته ونې لګئ او څنګه به تاسو ډیولپ کوئ که نه. هغې به اوس ګورنمنټ ډېره لپاره ښه انیشیټیو اخیستی چې موږ دې ته سپورټ ورکوو. جس طرح کې آرمي ورته کې راغلي دي بریګیډیرز راغلي دي میجر جنرل راغلي دي که نه هغې ټول خبرې وکړي چې موږ ورسره کنټریبیوشن دی او دې لپاره به اوس دا روان چې کوم بجټ دی دې کې به خاص مطلب سپیسیفیک دې لپاره بجټ پیش کېږي چې عوام لپاره او څونه چې کوم دی پبلک دی دغه سپورټ کړي او دې چې کومه ده دې کې کنټریبیوشن وکړي او دا اویر کړي او پلانټ ولګوي. مطلب انډیویجولي پاکستان تقریبا 25-26 کروڑ دی. دا انډیویجول که یو ولګوي دا ډېر زیات کلایمیټ کې به چینج راولي. تر بده شته اوس خري چې یوه نیم درخت ته که نه هغه که ته ولګوله یوې نیم درخت نه دونه زیاته ته مطلب کوډ راځي دونه زیاته زبردست غږ ته راځي لکه 3 AC چې تا ولګوله که نه کور کې. نو 3 AC اگر لګوي که نه په دونه زیات هغه کلایمیټ کې ډېر زیات کنټریبیوشن کوي کلایمیټ وارمنګ کس کوي او که هغې په ځای باندې ته یو نیم ټري ولګوله که نه نو هغه 3 AC ته کار درکوي او ورسره ډېر زیات بینیفټ درکوي. پلانٹ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري؟ مونږ دغه پیغام دی چې راشئ په ونې بوټي ولګوئ انسانیت بچاو کوئ ځان دپاره بچاو کوئ او خپله ځنه خلک دا وایي زموږ فارمر چې کوم دا یو کنسیپټ دی که نه چې یاره که مونږ چېرته ونه ولګوو که نه نو زموږ چې کوم فرټیلیټي ده په لینډ دا ورسره خرابېږي. داسې خبره نه ده. اگر که ته اګروفارسټي وګورې نو دې سره تا لینډ چې کوم ده که نه انسیکټ وغیره بچت کېږي او مطلب وینډ بریک لګوای شي شیلټر بیډس لګوای شي. نو مونږ مین دا خبره ده چې یاره تاسو مونږ کې اویرنس پیدا کړو ځان کې دا اویرنس پیدا کوي چې تاسو کوم سوچ جوړ شوی دی د پلانټ حوالې سره دا هرګز تاسو غلط دی او راشئ پاکستان دپاره ځان دپاره ټول دنیا دپاره تاسو پلانټیشن وکړئ او انسانیت کردار ادا کړئ. myself Maham Daud. پلانٹ فار پاکستان سیمینار کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میرا سب کو ایک میسیج ہے یور لٹل ایکشن کین برنگ ہیوج چینج سو پلیز پلانٹ ٹری پلانٹ ہوپ. تھینک یو. درخت لگائیں پاکستان کے لیے اپنے لیے. تو پلانٹ فار پاکستان میں ہر بندے کو کردار ادا کرنا چاہیے اور کتنا ضروری سمجھتی ہے؟ ایگزیکٹلی ادا کرنا چاہیے. آپ خود سوچیں کہ آپ سانس لیتے ہیں آپ کتنی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں آپ گاڑی چلاتے ہیں آپ کتنا پولوشن کریٹ کر رہے ہیں. کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ اپنے انوائرمنٹ کو کیا دے رہے ہیں؟ تو ایبسلیوٹلی آگے فیوچر کے لیے سوچنا چاہیے. جو مطلب مستقبل کے بچے آ رہے ہیں جس طرح کی کلائمیٹ چینجز میں تبدیلی آ رہی ہے تو درخت لگانا مطلب حد سے زیادہ ضروری سمجھتی ہے آپ؟
دیکھیں میری بات سنیں, آپ اپنے بچوں کو کیوں نہیں ان ایکٹیویٹیز میں انوالو کرتے؟ ایبسولوٹلی امپورٹنٹ ہے تو آئی ایم آلسو اسٹوڈنٹ آف فارسٹری, سو اگر امپورٹنٹ نہ ہوتا تو میں اپنے لیے ایز اے پروفیشن کیوں فارسٹری کو چوز کرتی؟ پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو اور خاص کر ہم عمر لڑکیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں آپ لوگوں کو اسپیشلی جو میری ایج فیلوز ہیں ان کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ پلیز آپ پلانٹیشن ڈرائیوز میں انوالو ہوں, آپ ایک دوسرے کو گفٹ پلانٹ کریں, اور اب آپ کے جو چھوٹے ہیں, جو کزنس ہیں, فرینڈز ہیں, ان کو بھی ان ایکٹیویٹیز میں انوالو کریں تاکہ انہیں بھی اس چیز کا آئیڈیا ہو. زه به دا مهمه خبره وګڼم چې ګورنمنټ اف پاکستان او سپیشلی چیریټ اګریکلچر یونیورسيټي کوم پروګرام ارینج کړی یا سیمینار ارینج کړی نو دا یو سټیپ دی داسې امبیسیډر نومینیټ کول یا په یوت کې یو داسې ارګنایزیشن سیټ اپ کولی چې هغه خپل علاقو ته لاړ شي او هلته کې دوی پلانټس کم پلانټیشن دی هغه خلکو ته یو د شعور ورکړي چې یاره تاسو پلانټیشن وکړئ. خو زه به یو دا مهمه خبره وګڼم چې دلته کې صرف موږ ته دا پکار ده یوت ته یا هر یو کس ته که نه چې هغه صرف موږ د پیغامونه د یو بل نه ورکوو بلکې هر یو کس ته فارسټر جوړ شي او کم از کم یو پلانټ دا ولګوي نو دا به ډېره مهمه خبره وي. او په یوت کې دا پیغام اجګر کول یا دا شعور ورکول چې یاره تاسو پلانټیشن وکړئ دا یو ډېره مهمه خبره ده ځکه چې زموږ چې کوم کلایمیټک چینجز دي هغه ډېر خرابولو طرف ته روان دي. او که چېرته کې وګورئ زموږ د پښتونخوا غرونه نو هغه د فارسټ فایر چې کوم ورته وایي په ځنګلاتو کې چې کوم اور بل دی هغې سره مخامخ دي. لکه تاسو لیدلي دي څو ورځو مخکې په دیر کې هم لګېدلی او په دې نه مخکې په بټخیله کې هم کټایي روانه ده, په سوات کې هم روانه ده او داشن په وزیرستان کې هم روانه ده. نو زه دا وایم چې صرف موږ د پلانټیشن دپاره نه بلکې چې کوم زموږ فارسټ لګېدلي دي د هغې کنزرویشن هم وکړه هغه موږ بچ کړو. مطلب اونو لګوي د پاکستان لپاره د خپل ځان لپاره پلانټ فار پاکستان په حواله سره هر یو تن د خپل کردار ادا کول پکار دي. دغه زه وایم که نه چې د دې سیمینار مقصد هم دغه دی که نه چې دلته کې که هر یو کس چېرته کې پلانټس ولګي خپل چاپېریال خپل ماحول صفا او سوتره به وي او زموږ را روان نسل زموږ په موږ باندې دا حق دی چې یاره موږ پلانټیشن وکړو او موږ خپل ماحول وساتو, چاپېریال وساتو. زمونږ د پښتونخوا غرونه هم چې کوم دي دا زمونږ یا ځنګلات چې کوم دي دا زمونږ ګټه ده, زمونږ د روان نسل, زمونږ د موجوده نسل. پلانټ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري؟ زه به دا پیغام ولرم که نه چې هغه تاسو که په دهات کې هغه که په غرونو کې هغه که تاسو په کلي سیمو علاقو کې هغه تاسو کم از کم یو پلانټ ولګوئ نو دا به ډېره مهمه خبره وي او د خپل د روان نسل د بقا او د سوچ خبره ده. دغه کلایمیټ چینج هم د دې سره کنټرول کیږي. زه به دا ووایم که نه چې په ټوله دنیا کې که نه هغه که دنیا دا کوشش کوي چې پلانټ زیات نه زیات ولګوي او خپل ماحول صفا او سوتره وساتي. کلایمیټک چینجز که موږ وګورو نو دومره زیات کاربن ډای اکساید پیدا کېږي یا موږ چې کوم ریډ زون کې بلکې راغلي زه به دا ووایم. او که چېرته کې دنیا وګورئ نو انډیا ته که موږ کمپیریزن وکړو نو 20% د دوی کنټریز چې کومه ده هغه ایریا چې ده هغه په فارسټ باندې کوړ ده او زمونږ پاکستان چې دغه تقریبا 5% او دغسې کې پی کې هم دا شان ده. نو مطلب دا که موږ چېرته کې پلانټیشن وکړو دنیا سره به مقابله وکړو خپل را روان نسل و سوچ وکړو. میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو گرینری ہے وہ امپورٹنٹ ہے ہمارے انوائرمنٹ کے لیے بھی, ہمارے فیوچر کے لیے بھی, تو ہمیں زیادہ سے زیادہ لگانے چاہیے پلانٹس. ابھی درخت لگائیں پاکستان کے لیے, اپنے لیے, پاکستان کے لیے اپنے لیے لگائیں, سب سے بڑھ کے اپنے لیے, ہمارے فیوچر کا سوال ہے. تو درخت ویسے ہی ہمارے لیے بہت اہم ہے تو اس لیے ہمیں اپنے لیے لگانے چاہیے کافی زیادہ. فار پاکستان کے حوالے سے ہر بندے کو کردار ادا کرنا چاہیے, ہر بندے کا کردار اس میں ضروری ہے. ہر بندے کا ضروری ہے, ہر بندے کا, بچے کا ضروری ہے. میں کہوں گی کہ پلانٹس ظاہر ہے بہت زیادہ ہماری جو فیوچر جنریشن کے لیے ضروری ہیں کہ وہ ہمارے لیے آکسیجن کا باعث ہیں. تو پلانٹس نہیں ہوں گے تو ہم بھی نہیں ہوں گے میرے خیال سے اس دنیا پہ. جس طرح کی مطلب تبدیلیاں ہیں کلائمیٹ چینجز میں, مطلب بارشیں بھی وقت پہ نہیں ہوتی, پھر سردی گرمی آپ کے سامنے ہیں, اور پھر اس کے مطلب انسانی جسم پہ, مطلب انسانوں پہ جو اثرات ہیں, تو کلائمیٹ چینجز کے حوالے سے درخت لگانا مطلب ضروری ہے. اور ساتھ ساتھ جو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کوئی کام سوچیں نا تو اسے کریں بھی, کہ اس پہ عمل بھی کریں. صرف یہی نہیں کہ آپ نے صرف سوچنا ہے اور اس کو چھوڑ دینا ہے, بس اس پہ عمل کریں گے تو آپ کہیں آگے بڑھیں گے. اب یہ کلائمیٹ چینج اور یہ سارا کچھ جو ہے یہ فیوچر کا ہے, ہمارے فیوچر کا سوال ہے, تو ہمیں دیکھنا چاہیے اس حساب سے. ٹیکنالوجی ویسے ہی آج کل والی نسلوں کا سوچنا چاہیے. جی بالکل بالکل بالکل. ٹیکنالوجی آج کل ویسے اتنی زیادہ ایڈوانس ہو چکی ہے کہ یہ کلائمیٹ چینج اور یہ سیزن ویریشنس یہ سب کچھ چینج ہو سکتا ہے. آپ کا نام؟ شزا مجید.
میں مجید پلانٹ فار پاکستان سیمینار کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا کہ کیونکہ ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو ملک ہے وہ کتنا تپش سے گزر رہا ہے، ٹھیک ہے نا، ماحول جو ہے بہت گرم ہوتا جا رہا ہے، تو اس لیے بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم جو اپنا فارسٹ کور ہے نا پاکستان کا اس کو انکریز کریں اور سسٹینیبلٹی جو ہے نا وہ لے کے آئیں اپنی پریکٹسز میں. مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک ساتھ کلیئر فیلنگ کر دیں یا اربنائزیشن کو جو ہے نا کنٹرول کریں اور فارسٹ جو ہے نا اس کو بڑھائیں، ہم لوگ فارسٹریشن کریں یا ریفارسٹریشن کریں. پلانٹ فار پاکستان تو مطلب ہر بندے کو وہ کردار ادا کرنا چاہیے، مطلب درخت لگائیں پاکستان کے لیے، اپنے لیے. کتنا ضروری سمجھتی ہے ہر بندے کا کردار اس میں؟ ہر بندہ امپورٹنٹ ہے اس میں، کوئی یہ مطلب شرط نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹ ہے تو صرف اس کو ہی معلوم ہوگا کہ اس کی امپورٹنس کتنی ہے. ایک دیہات میں رہنے والا انسان بھی اس چیز کو جانتا ہے کہ ایک درخت جو ہے نا وہ اس کو جب چھاؤں پرووائڈ کرتا ہے تو وہ اس کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو اس لیے جو ہے نا اس میں کوئی شرط نہیں ہے کہ جو ہے کوئی اسٹوڈنٹ یا جو جاننے والا پڑھا لکھا انسان ہے صرف وہی اس کو جو ہے نا بڑھا سکتا ہے، پلانٹ فار پاکستان میں حصہ لے سکتا ہے. ہر انسان پاکستان میں، ہر بندہ جو موجود ہے نا وہ پلانٹ فار پاکستان کا پارٹ ہے کیونکہ وہ پاکستان کا پارٹ ہے. پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے خواتین کے لیے اور آل قوم کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ میرا سمپل سا یہی پیغام ہے کہ ہم جو ہیں بہت پیچھے رہ گئے ہیں باقی ممالک سے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم لوگ جو ہے نا اپنے ملک کے لیے کام کریں. سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہی ہے. اور خواتین کو یہ چاہیے کہ اپنے گھر میں بھی رہ کے جو ہے نا وہ اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کی کریں کہ وہ اپنے پاکستان کے لیے جو ہے نا آگے آنے والے، کیونکہ وہ ہمارا فیوچر ہیں، تو وہ ہمارے لیے، ہمارے پاکستان کے لیے جو ہے نا ان کے ذہنیت ان کی اس طرح کی بن جائے کہ وہ پاکستان کے لیے کام کریں. آپ کا نام؟ میرا نام احمد رضا ہے اور میں بی ایس فارسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں. میرا تعلق گلگت بلتستان سے. پلانٹ فار پاکستان سیمینار کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سر یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے. اس سے ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ جو فارسٹری کے اپنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پتہ لگے گا کہ اس کا فائدہ کیا ہے. اور سیمینار کا انعقاد کرنے سے ایک فائدہ یہ ہے کہ ان اسٹوڈنٹس کو بھی پتہ لگے گا جو فارسٹری کے نہیں ہیں، دوسرے ڈپارٹمنٹ سے ہیں، ان کو پتہ لگے گا کہ پلانٹس کی اہمیت کیا ہے. اور ان کے اندر بھی جو ہے وہ پیدا ہوگی کہ پودے لگانے کی اہمیت ان کے اندر بھی پیدا ہو جائے گی. درخت لگائیں پاکستان کے لیے، اپنے لیے، تو کلائمیٹ چینج بھی اس سے کنٹرول ہو سکتا ہے. اور پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے، لوگوں کا کردار اس میں کتنا ضروری ہے؟ یس سر، یہ کلائمیٹ چینج پہ ایک مؤثر اثر رکھتا ہے. کیونکہ پہلے دیکھیں جو ترقی یافتہ ممالک تھے وہ انڈسٹریز وغیرہ لگاتے تھے. آج کل جو ڈیولپ کنٹریز ہیں وہ زیادہ تر کوشش کر رہے ہیں کہ گرین پروجیکٹس کو لانچ کرے، کیونکہ کلائمیٹ چینجز کی وجہ سے اوزون لیئر ڈپلیشن ہو رہے ہے، اس کے بعد بہت سے گلوبل وارمنگ ایفیکٹس آ رہے ہیں. تو یہ سالو کرنے کا ایک جو سب سے بڑا جو طریقہ ہے وہ درخت لگانا ہے. اس کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. بالکل، اس کے علاوہ حل مشکل بھی ہے کیونکہ یہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کلائمیٹ چینجز کی، تو وہ بھی اسی مطلب کی وجہ سے آ رہے ہیں. اگر درخت لگائیں گے تو یہ چیزیں بھی کنٹرول ہو جائیں گی. تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ میں یہی پیغام دوں گا کہ آپ آئیں، ہمارے ساتھ مل کے درخت لگائیں، اپنے لیے، اپنے آنے والے مستقبل کے لیے، اپنے قوم کے لیے اور اپنے ملک کے لیے. زما نامه انعام الرشید ده او د بی ایس فارسټري سیکنډ سیمسټر نه یم او د وزیرستان نه مې تعلق دی او په پیر میر علی شاه ایریډ اګریکلچر یونیورسټۍ کې سبق وایم. پلانٹ فار پاکستان سیمینار په انعقاد باندې ستاسو نظر څه دی؟ دغه سیمینار چې کوم مونږ ارګنایز کړی د فارسټري ډپارټمنټ دا کې ډیفرنٹ کسان راغلي دي، فارسټران راغلي دي، ډیفوګان راغلي دي، کلایمیټ چینج ول راغلي، جی ایس ول راغلي دي، ډیفرنٹ خلک راغلي دي، کمیونټي راغونډه شوې ده. مونږ خلکو ته دا اویرنس ورکو چې چېرته مونږ پلانټیشن وکړو څنګه به کلایمیټ چینج کېږي، مونږ به د ډیزاسټر نه بچ کېږو. ډیفرنٹ چې کوم مونږ باندې ډیفرنٹ ټرمینالوجیز راځي لکه ډیزاسټر مینجمنټ وغیرہ راځي، لکه سوات کې څنګه چې فلډ راغلی و مونږ هغه څنګه کنټرول کولی شو، او د کلایمیټ چینج کم ایشوز دي نن سبا چې مونږ سیویر هیټ ته ایکسیسیو هیټ نن سبا دی که چېرته مونږ بوټي پیدا کړو دغه د اے سی کولینګ ذریعه هم کېدی شي. مونږ به هر ځای باندې پلانټیشن چې کولو نو د کلایمیټ چینج به راځي. څنګه چې نارترن ایریز دي زمونږ سره هلته پلانټیشن سیوا دی، هلته موسم ښه دی، نو خلک هلته کوشش کوي ټوریسټ هم هلته
راځي او ډیفرنٹ کسان هم هلته راځي کمیونټیز راځي نو چې څنګه کمیونټیز دلته راځي مونږ به ډیفرنٹ اکټیویټیز او دغه سره به پیسې راځي ټوریزم پروموټ کیږي او ډیفرنٹ ګولز به کیږي خلکو ته به د روزګار مواقع میلاویږي څنګه چې ګیلګت ته ځو مونږ سوات ته ځو نارنکان ته ځو نور ځایونو ته ځو نو ډیفرنٹ هوټلونه یو ډیفرنٹ ای نو کسانو ته روزګار هم پکې میلاویږي او زمونږ کنټري هم کوي لکه څنګه چې مونږ وګورو په ټوریزم کې فرانس په اول نمبر باندې دی داسې کینیډا شو سویزرلینډ شو او سعودي هم ډېر زیات ګرین بیلټ انیشیټیو پروګرام یې لنچ کړی دي چېرته که مونږ دا شانتې مونږ پروګریس وکړو که نه یو وخت به راشي که نه چې پاکستان به د $1 به کم چې وي هغه به مونږ مقابله کولی شو مطلب درخت لگائیں اپنے لیے پاکستان کے لیے تو پلانٹ فار پاکستان په حواله سره هر یو تن خپل کردار ادا کول پکار دي او هر یو تن خپل کردار لګول پکار دي لکه خپل چې پلانټ وکي که نه دی لکه کور کې ورته وایي قبیله کې ورته وایي خپل ملګري چې لکه 15 کسان چې هغه به لاس شي لاس نه به بیا داسې 50 شي 50 نه به 200 شي 200 نه 500 شي داسې چې مونږ څونه پلانټیشن کوو دغه سره صدقه جاریه ده او څنګه چې قرآن کې راغلي دي که نه چې هم چې مونږ پلانټیشن وکړو که نه دا الله پاک ته د بوټي چې کمې دي دا سجدې کوي او مونږ چې دنیا نه لاړ شو که نه دا خو صدقه جاریه ده لکه څنګه چې خلک مسجدونو ته پیسې ورکوي نور شیزونو ته ورکوي نو دا ډیفرنٹ هغه دي زموږ دپاره چې په کار پلانټیشن فایده یې هم د ملک ته فایده ده روان نسل ته فایده ده د کلایمیټ چینج د هم مونږ په دې طریقه باندې بچ کېدی شو نو د پلانټ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري زه دا پیغام ورکوم چې راشئ تاسو مونږ سپورټ کړئ مونږ به تاسو سپورټ کړو دغه سره به ماحول ډېر ښه شي او کلایمیټ به ښه شي او چې څومره ډیفرنٹ هغه دي لکه ډیزاسټر سره روان دي نور سره روان دي که نه کلایمیټ به ښایي دغه سره به فلډ حساب کتاب کاربن ایکوسیسټم او کمیونټي به ښایي ډیفرنٹ وایلډ لایف هغه دي زه دا ورکوم چې یو پلانټ ولګوئ بل ته دا ورکوئ بل ته ورکوئ دا به اخر داسې وشي که نه چې کترې کترې سې دریا بندي د ټول هر څه به ختم شي چې زمونږ کم مسایل دي زه دا ورکوم چې مونږ سپورټ کوي مونږ تاسو سپورټ کوو تاسو سپورټ نه زمونږ سپورټ نه بغیر سم نه کیږي یہ گورنمنٹ کی طرف سے ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے اور ہم لوگ بہت زیادہ خوش ہیں اس چیز سے کیونکہ اس کا جو موٹیو ہے کہ ہم لوگ اپنے مطلب پاکستان کو گرین سے اور زیادہ مطلب گرینری کی طرف جائیں اپنے پاکستان کو گرین کریں تو یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے ہم سب کو چاہیے کہ ہم مل کے سب اس چیز کو اس میں حصہ لیں بڑھ چڑھ کر مطلب پلانٹیشن کریں اور اپنے ملک کو صاف کریں اور مطلب جتنی بھی ماحولیاتی آلودگی اور اس چیز سے اپنے ملک کو صاف رکھیں کلائمیٹ چینج کا کنٹرول بھی درخت لگانے سے ہی ہے تو درخت لگائیں اپنے لیے پاکستان کے لیے گرین پلانٹیشن یا مطلب پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو آپ مطلب کیا کردار ادا کرنا چاہیے اور کتنا ضروری سمجھتی ہے پلانٹ فار پاکستان مطلب کہ لوگ اس میں کردار ادا کریں دیکھیں اگر کوئی بندہ زیادہ سے زیادہ نہیں کر سکتا لیکن ایک پلانٹ وہ اپنے لیے ضرور لگائے کیونکہ ایک درخت وہ لگائے گا اسے خود بھی اس سے فائدہ ہوگا اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی وہ بہت زیادہ مفید ثابت ہوگا اور کلائمیٹ چینج کا یہ ہے کہ دیکھیں جیسے کہ بڑھتی گرمیاں ہیں ہیٹ ویو اور یہ سب آ رہا ہے اگر ہم لوگ ہمیں جب زیادہ دھوپ ہوتی ہے تو ہم لوگ شیڈ ڈھونڈتے ہیں کہ بھائی سایہ ہو تو اس چیز کو ادھر سے بندہ سوچے کہ بھائی ہم لوگ ایک درخت لگائیں تاکہ ہم اس کا سایہ خود بھی ایک وقت ہو کہ ہمیں حاصل اور پھر کل کو آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہو تو زیادہ سے زیادہ مطلب ہم اپنے فارسٹ ایریا کو کنزرو کریں باقی جیسے آگ لگانے سے یہ جو کازز ہیں آگ لگنے کے تو ان چیزوں کو ہم لوگوں کو بالکل کم کرنا چاہیے ہم لوگوں کو اپنے جتنا بھی فارسٹ ہے اسے کنزرو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کیونکہ یہ ہمارے لیے بھی اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے بھی ضروری ہے کیونکہ دیکھیں ٹریز آر دی لنگس آف نیچر سو ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے میں آگے بڑھنا چاہیے ابھی تو گرمی شدید چل رہی ہے تو جس کے پاس گاڑی ہو وہ پھر کوشش کرتا ہے کہ میں درخت کے نیچے ہی گاڑی کھڑی کر دوں اور تاکہ ٹھنڈی بھی رہے اور پھر جب میں نے جانا ہو تو پھر گاڑی ٹھنڈی ہو تو مطلب اگر وہ درخت کے نیچے گاڑی کھڑی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو درخت بھی لگانے چاہیے ایگزیکٹلی میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ جب انسان جب مشکل وقت آ رہا ہوتا ہے ہم سایہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور گرمی ہوتی ہے ہوا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے پھر ہمیں سوچنا چاہیے اور پہلے سے ہی ہمیں اس چیز کے لیے جیسے کہ گورنمنٹ نے سٹارٹ کر لیا ہے کہ پلانٹ فار پاکستان تو پھر اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں جتنا ہو سکتا ہے ایک انسان ہے وہ خود بھی ٹری پلانٹ کرے اور آگے بھی بولیں اور اس مطلب سب کو بولیں اور گورنمنٹ جو ہے وہ مطلب جیسے کہ سیڈ پرووائڈ کریں یا پھر جو پلانٹ ہیں وہ پرووائڈ کری ہیں تو جس طرح اسٹوڈنٹس ہیں ہم لوگ تو ہم سب کو بھی اسٹوڈنٹس اور ہمیں خود بھی اس میں حصہ لینا چاہیے اور جو لوکل لوگ ہیں یا ایک مطلب کمیونٹی ہے اسے بھی ہمیں انوالو کرنا چاہیے اپنے کمیونٹی کو آپ پیغام کیا دیں گی کمیونٹی کو کیا کرنا چاہیے ایک فارمر ہے تو جیسے وہ اپنی کراپس کو
اگا رہا ہوتا ہے تو وہ ساتھ پلانٹس مطلب ٹریز کو بھی ساتھ لگائے. اسی طرح گھر پہ جو لوکل لوگ ہیں ہم اپنے گھروں سے سٹارٹ کریں تو ہم لوگ آرنامنٹل چیزیں لائک فلاور سب کو ہی پسند ہے تو ہم اپنے گھروں سے فلاور لگائیں, اور جو اچھے درخت ہیں لائک نیم, ایلو ویرا, اس طرح کی چیزیں ہم گھر سے سٹارٹ کریں تو یہ چیزیں ملک کے لیے اچھی ثابت ہوں گی. دیکھیں جی, ہم پاکستان کے اندر میں اگر اپنی بات کروں تو 16.5 لاکھ سے زائد پودے لگا چکا ہوں, لیکن اس طرح کا جو پروگرام ہوتا ہے یہ ہمارے لیے بہت ضروری تھا, خاص طور پر جو شجر دوست ہیں جو اپنی مدد آپ کے تحت پاکستان کو گرین کر رہے ہیں, کلین کر رہے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وقت کی اہم ضرورت تھی اور یہ بہت اچھا ان کا یہ پروگرام رہا. درخت لگائیں پاکستان کے لیے, اپنے لیے, تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے ہر بندے کو کردار ادا کرنا چاہیے. جس طرح کہ آپ نے بات کی کہ میں نے اتنے درخت لگائے تو ہر بندے کا اس میں کردار ضروری سمجھتے ہیں؟ جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا ہر فرد قومی, ملی اور مذہبی ذمہ داری کے تحت اس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, محکموں کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے. ہمیں محکموں کا ساتھ دیکھ کر پاکستان کو سرسبز اور شاداب کرنا چاہیے. ہم 25 کروڑ عوام ہیں, اگر ہم 10 درختوں کو بھی لگائیں تو دیکھیں پاکستان کتنا جلدی جو ہے وہ گرین ہو جائے گا. کلائمیٹ چینجز کی جو تبدیلیاں ہیں, جو اثرات ہیں, اسے بھی بچ جائے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے. جس طریقے سے پاکستان بہت زیادہ متاثر ہونے والے ممالک کے اندر شامل ہے, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں لوگوں کے اندر جو اویئرنیس دینے کے حوالے سے پہلے 3 نیشنل ٹور خنجاب سے گوادر, خیبر ٹو کراچی کر چکا ہوں, جس میں ہم نے جھیلوں, آبشاروں اور سیاحتی مقامات کی صفائی کرنے کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان کے اندر پودوں کی اہمیت کے حوالے سے وہ سفر کیا, اور ابھی میں 600 شہروں کے اندر اپنا جو یہی پیغام ہے وہ لے کر جا رہا ہوں. اور یہ میں سمجھتا ہوں دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی یہ کلائمیٹ چینج کی شعوری مہم ہے کہ آج دن تک نہ تو کسی نے 600 شہروں کا سفر کیا ہے, نہ کسی نے 25,000 کلومیٹر کا سفر کیا, نہ ہی کسی نے 1 سال کا سفر کیا. پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی زندگی کو درختوں کے ساتھ جوڑ لینا چاہیے. درخت ہمیں زندگی دیتے ہیں, درختوں کے اندر ضروریات زندگی کی ہر چیز ہے, اس میں پانی ہے, آکسیجن ہے اور خوراک ہے, دعا ہے, دوائیاں ہیں, غرض ہر چیز ہے. ہمیں خوشی اور غمی کے ساتھ درختوں کو جوڑنا چاہیے, اپنے گھروں کو جو ہے درختوں سے ڈھک لینا چاہیے, اور کوئی اگر سالگرہ ہے تو اس موقع پر پودا لگایا جائے, شادی ہے پودا لگایا جائے, کوئی ہمارا عزیز اس دنیا سے چلا گیا تو اس کے نام کا پودا لگایا جائے. غرض ہمیں ہر موقع پر درختوں کے ساتھ محبت کو جگانا ہوگا. اور اس کے علاوہ میں ایک اہم پیغام یہ بھی دینا چاہوں گا کہ جو ہمارے موجودہ درخت ہیں جنہوں نے ہمارے باپ دادا کو آکسیجن دی, جنہوں نے ان کو زندگی دی, ابھی وہ بوڑھے ہو چکے ہیں, بہت سارے علاقوں کے اندر ان کی زندگیاں خطرے میں پڑ چکی ہیں. تو اپنے گھروں کے دائیں بائیں دیکھیں جو بھی کوئی بوڑھا درخت ہے اس کے حالہ بنائیں اور اس کو پانی دے کر اس کو بچائیں تاکہ وہ ہمیں اور ہماری آنے والی نسل کو بچائے. پلانٹ فار پاکستان سیمینار کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی ماشاءاللہ بڑی اچھی کاوش ہے جی, اور خاص طور پہ ایک تو یہ ہے کہ چونکہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی اور سول سوسائٹی سے بھی اور جو فارمرز ہیں, جو پلانٹرز ہیں وہ بھی آئے ہوئی ہیں, اور ماشاءاللہ چونکہ یونیورسٹی میں ہو رہا ہے تو ینگسٹرز بھی سارے یہاں پہ وہ موجود ہیں. تو ایک بہت بڑا بہت اچھا انیشیٹو ہے, اس سے کافی اویئرنیس آئے گی جی لوگوں میں, اور یہ بڑی وقت کی اہم ضرورت ہے. پلانٹیشن جو ہے ضرورت بھی ہے ہمارے معاشرے میں. جی بالکل, ہر ایک کو اس میں حصہ لینا چاہیے جی. اور درخت لگائے ہیں پاکستان کے لیے, اپنے لیے, تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ کیا اس میں لوگوں کا کردار حد سے زیادہ ضروری ہے؟ جی ہم تو اپنی بات کریں گے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جی آیا مطلب میں بتاؤں کیا کیا میں کیا کی ہے. تو ماشاءاللہ جی ہم نے اپنے خاندانی زمین پہ 16,000 زیتون کے پودے لگائے ہوئے ہیں جو مارجنل لینڈ تھی بالکل جی, اور جو رینج لینڈ تھی سوائے فلائی کے وہاں پہ کچھ نہیں تھا. تو ابھی ماشاءاللہ 16,000 پودے وہ سارے ڈرپ پہ ہیں. اور کلائمیٹ چینجز کی جو مطلب تبدیلیاں ہے وہ بھی اس سے کنٹرول ہو جائے گی, اور دوسرا انکم بھی آتا ہے, فائدہ بھی ہے. جو بھی انگریڈینٹس ہیں نا جی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, جیسے رین واٹر ہارویسٹنگ ہے تو وہاں پہ ماشاءاللہ ہم نے 3 منی ڈیم بنائے ہوئے ہیں جو رین واٹر. اس طریقے سے جو پانی کا استعمال ہے وہ ڈرپ کے بغیر ہم بالکل ایک قطرہ بھی ضائع نہیں کرتے جی, سارا وہ ڈرپ ہی ہے. اور میرا تعلق نیشنل رورل سپورٹ پروگرام سے ہے, تو ہم ہر سیزن میں کم از کم 6 سے 8 لاکھ پودے جو ہیں یہ ہم کمیونٹی کو پرووائڈ کرتے ہیں جی. ان کے پودوں سے پھر انکم بھی تو آتی ہوگی, مطلب اس کا انکم بھی اچھا ہے. مطلب یہ اس کی انکم جو ہے یہ 6 یا 7 سال کے بعد نا اس کا جو پھل آنا شروع ہوتا ہے جی.
تو ابھی ماشاءاللہ 7-8 ہزار پودے وہ ہیں جو کہ ابھی پھل نہیں، ابھی پھل دے رہے ہیں تو 16,000 پودے، لیکن کوئی 2 سال کا ہے، کوئی 4 سال کا ہے، کوئی 3 سال کا ہے. تو ماشاءاللہ اچھا، ہم تو مطمئن ہیں جی. زیتون میں جس نہ طرح صرف بلکہ اس پوٹھوار کے علاقے میں، بلکہ کے پی خیبر پختونخوا کے بہت سارے علاقے میں بڑی کامیابی سے لوگوں نے لگایا ہوا ہے، اور اس کے لیے حکومت بھی اب کوشش کر رہی ہے کہ جی اس کو مزید بڑھائیں، اور بلوچستان میں بھی اس کے تو ایک اکانومی میں بھی فائدہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جس طرح کے کلائمیٹ چینجز میں تبدیلیاں ہیں اس سے بھی یہ چیزیں مطلب رک جائیں گی. تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے لوگوں کو آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ یہ جی کہ جتنا بھی آپ اپنے تئیں 2 درخت لگا سکیں، 4 لگا سکیں، 6 لگا سکیں، 1000 لگا سکیں، ضرور ہر سیزن میں اپنے جو آپ کے جاننے والے ہیں جی ان کو بھی ہے، اور اس میں اب مختلف ادارے ہیں جو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اس سلسلے میں. تو ہمیں جب تک دیکھیں، یہ تو اقوام کی جو تقدیر ہے نا، وہ تو افراد کے ہاتھوں میں. مطلب اس سے ہر فرد کو جو ہے نا، جو ہے نا کہ ہر فرد ملت کے مقدر کا تھا، تو ہر فرد کو اس میں اپنا رول ادا کرنا ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جی ذرا سا مطلب اس سلسلے میں اگر ہماری جو انوائرمنٹ ہے اس میں یہ بہتر اس طریقے سے ہو سکتی ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنا رول ادا کرے، اور ہم جتنے بھی درخت لگا سکتے ہیں ہم لگائیں. ستاسو نام؟ زما نوم ندا تاج دی او زه بی ایس فورسټري کومه، فورسټري ډپارټمنټ نه یم. پلانٹ فار پاکستان سیمینار په انعقاد باندې ستاسو نظر څه دی؟ زما دا دغه دی چې مونږ ته پکار دی چې مونږ زیات نه زیات ټریز ولګو، ځکه چې دا مونږ ته مخې ته چې دی ډېر بینیفټس راکوي. او مطلب مونږ دا ټریز لیاز سره چې دغه دی که نه کم کمپین روان دی دې کې مطلب ینګ یوت ته پکار دی چې ایسه پکې واخلي، زیات نه زیات ټریز ولګوي. او صرف دا نه چې مونږ څه ان فروټ ټریز ولګو، فروټ ټریز هم لګولی شو، هغه مونږ ته بینیفټس راکوي. او مطلب دې ینګ یوت ته پکې مخې ته دا دغه چې هغې ته جابز هم پکې دغه کولی شي. نو بس دا د کلایمیټ چینج دپاره مطلب ونې لګول ډېر زیات ضروري دي، مهمه خبره ده، اهم ده چې مطلب خلک زیاتې ونه ولګوي. او ځکه چې دا کاربن چې دی هغه مونږ سره ابزورب کوي، کاربن سیکویسټر کوي. نو دا دی چې دی مونږ ته پیمنٹ مطلب هغه کریډټ مونږ چې دغه کړو نو مونږ ته به دی مطلب پیمنٹ او دغه راکوي. ونې ولګوئ د پاکستان دپاره، د خپل ځان دپاره. نو پلانٹ فار پاکستان په حواله سره هر یو تن ته خپل کردار ادا کول پکار دي. بالکل جی پکار دي، ځکه چې ټری زیات نه زیات دي نو یو خو به انوایرمنټ کلینی. او بس دا پلانٹ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ؟ زما دا پیغام دی چې بس زیات نه زیات ټریز ولګوئ چې مطلب انوایرمنټ کلینی. او دا السلام علیکم، زما نوم عبید الرحمن دی او زه د یونیورسټي اف بونیر ریپرزنټیټیو یم دلته ایز ا کی پی امبیسډر د انوایټ کړی یم دلته دې سیمینار ته. څه نظر لرئ پلانٹ فار پاکستان سیمینار په انعقاد باندې ستاسو نظر څه دی؟ زه دې ډېر زیات اپریشیټ کوم چې دونه ښکلی سیمینار یې ارینج کو، چې په دې کې مونږ ډېر زیات زده کړه وکړه چې مونږ خپل وایلډ لایف کنزرو کړو، مونږ خپل فارسټ چې کوم دي د هغې پروټیکشن وکړو. د دې سره سره مونږ خپل هغه اکانومي چې کوم دی نو هغه هم ګرو کړو مهیسته. مطلب چې کوم کلایمیټ چینج دی، چې کوم مطلب ګرمي یا مطلب یخني حد نه سوا شي، ګرمي حد نه زیاته شي، نو دا هم چې کوم پلانټیشن دی د هغې سره دا هم کنټرول کیږي؟ جی سر بالکل دا د هغې سره کنټرول کیږي. او اصل کې زمونږ خو پاکستان میجارټي اف سټیز چې کوم دي نو هغه په پولیوشن کې په ټاپ باندې دي. نو هغه د هغې وجه دا ده چې دلته کې زمونږ سره پلانټیشن نشته، چې مونږ پلانټیشن وکړو مونږ به خپل پولیوشن چې کوم دی نو هغه به کنټرول کړو. چې کنټرول مونږ سره د اکسیجن ډېر زیات کمی روان دی، کاربن ډای اکسایډ ډېر زیات په تیزۍ سره دی. نو دې سره ډېر زیات بیماری او ډېر زیات مسلې مونږ سره کنټریز کې پیدا کېږي. ونې ولګوئ د پاکستان دپاره، د خپل ځان دپاره. نو پلانٹ فار پاکستان په حواله سره هر یو تن ته خپل کردار ادا کول پکار دي. جی جی بالکل پکار دي، او هر یو کس له پکار دي چې هغه خپل په ذمہوار باندې مطلب چې کم سیزن شروع شي د پلانټیشن چې پای کې هر یو کس له پکار دی چې ډېر زیاته بوټي نشي لګولی، چې 15 یا 10 دونه خامخا هر یو کس ولګي. دا هر یو کس ته ضروري دي. د پلانٹ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ؟
زه خلکو ته دا پیغام ورکوم چې پلانټیشن وکړئ ځکه چې دا زموږ سره یو نیچرل انډسټري ده د اکسیجن او بل زموږ سره ما خو اول هم دا خبره وکړه چې کاربن ډای اکسایډ زموږ سره انکریز کیږي نه ډېرې مسلې پیدا کیږي کلایمیټ چینج ډېر زیات بد طرف ته روان دی حالات ډېر زیات خراب طرف ته روان دي تاسو وینئ نن سبا ټمپریچر ډېر زیات انکریز شوی دی نو چې موږ پلانټیشن وکړو نو دې سره به دا هر څه کنټرول شي نو پلانټیشن ډېر زیات ضروري دی پلانټیشن د ځکه ضروری دی چې د سره خو یو چې کومې بیماریانې دي هغه به هم ورسره کنټرول شي چې فضا صفایي نو بیماریانې به هم نه وي او نور چې کوم مطلب کلایمیټ چینج د لکه ګرمي یخني چې راځي نو دا به هم ورسره کنټرول کیږي کنټرول به شي جی جی بالکل دا هر څه به دې سره کنټرول شي او بیماری به ورسره هم ختم شي السلام علیکم زما نوم شهزاد حسن دی او زه د چنار کورمجنسي تعلق کوم پلانټ فار پاکستان سیمینار په انعقاد باندې ستاسو نظر څه دی دا پلانټ فار پاکستان د ګورنمنت اف پنجاب یو ډېر ښه انیشیټیو دی دا اوس لانچ شوی دی او د دې مقصد دا دی چې موږ نن سبا چې کوم موږ د کلایمیټ چینج او نور داسې مسلې چې کوم ګورو ټمپریچر انکریز کاربن سیکویسټریشن نو د دې مسلو د وجې دا دی چې موږ په ماحول کې نن سبا ټول نظر ډیفورسټیشن دی او تاسو وګورئ نن سبا ریسنټ څو ورځې مخکې په مارګله هلز کې چې کوم په اور لګېدلی دی نو دا زمونږ د که درته ووایم چې دا زمونږ د ماحول او د تباهي ده که چې ونه ختمیږي فضا خرابېږي پلوشن زیاتېږي نو دا زمونږ ماحول لپاره او موږ د انساني زندګۍ لپاره ډېر زیات نقصان دی کټ کولو په ځای باندې مطلب ونې لګول پکار دي او د دې سره چې کوم مطلب درخت لگائیں اپنے لیے پاکستان کے لیے نو چې کوم د پلانټ فار پاکستان په حواله سره هر یو تن د خپل کردار ادا کول پکار دي جی جی بالکل زه به دا ووایم چې ایز ا یوت امبیسډر زه به خپل رای دا پیش کوم چې پکار دی چې هر ځوان هر کس دی یو ونه نه بلکې چې څومره وسه کېږي ادې ونه ولګوي او ایون چې موږ خپل بچو ته خپلو وړو ته دا خبره زده کړو په ذهن کې ورته واچوو چې هغه به ښې به پوهېږي هغه پلانټیشن کوي چې هغه غټېږي او هغه شي میچور کېږي نو چې هغه هغې خپل وسه دومره کړي وي هر څه چې زموږ ماحول ته ډېره فایده راکړي کلایمیټ چینج دپاره د ونې لګول مطلب حد نه زیات ضروري دي جی جی کلایمیټ چینج نن سبا ډېر سیویر ایشو ده چې موږ نن سبا فیس کوو او کاربن سیکویسټریشن کلایمیټ چینج موږ چې ونې ولګو پلانټیشن وکړو نو کلایمیټ چینج به کم شي ټمپریچر کې به ډیکریز وشي نو دا موږ ته لپاره ډېره د فایدې خبر ده پلانټ فار پاکستان په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري زه به ایز ا ګرین امبیسډر زه به دا پیغام خلکو ته دا ورکم چې تاسو هر کس هر انډیویژول کوشش وکړي چې یو نه دوه نه چې کم از کم 5-6 پودې چې وسه دې څومره کېږي زیاتېږي نو دا ښه خبره ده او که نه وي ایون کې 2-3 پلانټ خو خامخا پکار دي چې هر سړی ولګوي خپله دا زموږ په قرآن کې حدیث دی او دا صدقه جاریه ده نو پکار دی چې هر مؤمن دی د زړه د هغه نه دا صدقه جاریه ادا کړي که سړی کوشش وکړي نو کم از کم په نیمه ګنټه کې سړی یو ونه لګولی شي مطلب د زیات ټایم په دې نه زیات ټایم مطلب ورته ضرورت نه وي نو پکار ده چې نیمه ګنټه ټایم خو ورکړو جی بالکل دا خبره زموږ د پکار ده چې هر یونیورسټي کالجز په سکول لیول باندې وچلېږي سکول ته دا هلکانو ته دا تربیت ورکړي او دا خبر دی ورته پوهه دی کې پې چې مطلب ونې لګوله مطلب چې او داسې ټورونه او داسې سیمینارز ورته ارینج کړي چې هغې ته دا خبره یوت ته دا خبره وښایي چې که پلانټس لګولو باندې به ایون د هلک 15-10 منټ هم نه لګېږي نو دا پکار دی چې موږ دا کوو دا زموږ دپاره ډېر د فایدې خبره ده زموږ د ماحول د صفائی خبره ده جواد اشرف جواد پلانٹ فار پاکستان سیمینار کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ سر بہت ایک اچھا سیمینار ہے ینگسٹرز کے لیے ایک اچھی موٹیویشن ہے ایک اچھے کانسیپٹ کلیئر ہو رہے ہیں یہاں پہ بڑے اچھی انفارمیٹو ویڈیوز یہاں پہ دکھائی جا رہی ہیں ہمارے پاکستان کے جو فوریسٹر ہیں بہت بڑے بڑے وہ آئے ہوئے ہیں تو ایک میں سمجھتا ہوں ایک اچھا پروگرام ہے جو کہ ریگولر بیس پہ ہونا چاہیے جس سے پاکستان ایک خوبصورت اور گرین کنٹری بنے گا مطلب درخت لگائیں اپنے لیے اور پاکستان کے لیے تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے ہر بندے کو کردار ادا کرنا چاہیے ہر بندے کا کردار ضروری ہے ایگزیکٹلی سر ہر بندے کا ایک اپنا کردار ہے جب تک ہم خود نہیں کریں گے تب تک ملک چینج نہیں ہوگا ہر بندے کا ایک چھوٹا چھوٹا پارٹ ہے جو وہ پلے کرے گا جس سے پاکستان ایک خوبصورت اور گرین کنٹری بنے گا درخت لگانے سے جو کلائمیٹ چینجز ہے وہ بھی مطلب کنٹرول ہو سکتے ہیں تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے آپ لوگوں کو پیغام کیا دیں گے بس یہی دیں گے کہ یار ہر بندہ جس کے پاس چھوٹی جگہ بھی ہے کم از کم ایک درخت پلانٹ کرے نا تو اسے ایک بہت بڑا چینج آ سکتا ہے پلانٹ فار پاکستان بیسکلی یوتھ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے ایک انیشیٹو ہم نے رکھا ہے گرین پاکستان انیشیٹو تاکہ ہم پودے لگائیں اور اپنے ملک کو سرسبز و شاداب کریں اور
हम बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं। कश्मीर और सियालकोट और सवात और KP से हमने बहुत ज़्यादा लोगों को बुलाए हुए हैं जो फॉरेस्ट ग्रोअर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, जो अपनी सक्सेस स्टोरीज़ बता रहे हैं, जिन्होंने फॉरेस्ट ग्रो किए हैं पिछले 20 साल से वो ये काम कर रहे हैं और वो अभी हमें अपनी बता रहे हैं कि उनने पूरे जंगल उगाए हैं। अब हम क्लीन स्वान रिवर वाले प्रोजेक्ट पे भी काम कर रहे हैं, वहाँ पर हम पौधे लगा रहे हैं और हम यूथ को मोटिवेट कर रहे हैं कि वो आगे पौधे लगाएँ और वो अपने मुल्क को और बेहतर करें। मेहनत के बाद सब कुछ हासिल हो जाता है, मेहनत के बाद उसका फल भी मिल जाता है। तो दरख्त लगाएं पाकिस्तान के लिए, अपने लिए। प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से हर बंदे को किरदार अदा करना चाहिए, हर बंदे का किरदार ज़रूरी समझती है। हर एक बंदे का किरदार ज़रूरी होता है। अगर आज आप आज एक दरख्त लगाएंगे, 20 साल बाद आपके बच्चों के लिए, ग्रैंड चिल्ड्रन, आप वहाँ से फल उतारेंगे और आपको बहुत खुशी महसूस होती है और वो सिर्फ आपके लिए बेहतर नहीं है, पूरी नेक्स्ट जनरेशन के लिए फ़ायदा मंद होता है। तो हमें लगाना चाहिए बहुत ज़्यादा दरख्त। जिस तरह की क्लाइमेट चेंजेस में तब्दीलियाँ आ रही है, जिस तरह की मतलब गर्मी में, फिर सर्दी में, फिर जो बीमारियाँ जिस तरह के मतलब आती हैं, तो इस हवाले से हर बंदा मतलब दरख्त लगाने के लिए आगे आएँ और मतलब दरख्त लगाएँ। और साथ साथ प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से लोगों को आप पैगाम क्या देना चाहेंगी? अब हर एक बीमारी के लिए आपने बस अपनी इन्वायरमेंट को बेहतर करना है। अगर आपकी इन्वायरमेंट अच्छी है, अगर मौसम अच्छा है, अगर बीमारियां नहीं हैं, वो बस सब इन्वायरमेंट से कनेक्टेड होता है। तो अगर हमने पौधे लगाए हुए हैं तो सारा मौसम भी ठीक होगा, हमारी गर्मी भी ज़्यादा नहीं होगी, सर्दी भी ज़्यादा नहीं होगी, हम साफ़ सुथरी सांस ले पाएंगे, उसकी वजह से बीमारियाँ भी कम हो जाएंगी। तो बस यही है प्लांट फॉर पाकिस्तान का इनिशिएटिव। चेंजेस जो तब्दीलियाँ हैं वो भी इसके साथ कंट्रोल हो जाएंगी अगर आप दरख्त ज़्यादा लगाएंगे। जी, अगर आप दरख्त ज़्यादा लगाएंगे तो क्लाइमेट चेंजेस भी इन कंट्रोल में रहेगा, हवाएं ठंडी रहेंगी और गर्मी भी ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि पौधे ही तो होते हैं, जो दरख्त ही तो होते हैं, वो जो हमारी सारी ऑक्सीजन को फ़िल्टर करते हैं और इस कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो अगर हम दरख्त ज़्यादा लगाएंगे तो ये सारी कार्बन डाइऑक्साइड दरख्त ले लेगी, तो क्लाइमेट चेंजेस भी कम हो जाएंगे। ज़मा नाम खुशबख्त अरूज दे और ज़ ज़िला बनू न ताल्लुक़ लरमा पदे यूनिवर्सिटी के ज़ेम फिल फॉरेस्ट्री स्टूडेंट यम। प्लांट फॉर पाकिस्तान सेमिनार बंद स्तासो नज़र से दे प्लांट फॉर पाकिस्तान सेमिनार चिकम दे मेन मकसद चिकम दे बुनियादी मकसद चिकम पाकिस्तान के माहौलियाती तब्दीली दा और गना चिकम दरपेश चैलेंजेस दी आगे मुंग मुकाबला को और ज़्यादा न ज़्यादा बूटी लगाओ च मुंग द अखपल माहौल च दे द बच को अखपल जान द पाराओ अखपल रतलून की नस्लों द पाराओ। प्लांट फॉर पाकिस्तान द मेन थीम दे सेमिनार दा दे मतलब दरख्त लगाएं पाकिस्तान के लिए, अपने लिए। तो प्लांट फॉर पाकिस्तान पर हवाला सर हर ये तन था किरदार अदा कवल पकार दी दे, हर ये तन किरदार ज़रूरी दे। जी बिल्कुल, हर यो तन किरदार ज़रूरी ज़िक्र माहौलियात दी क्लाइमेट चे दे वेदर द देश बाउंड्रीज नवी दे सरा हर सड़े चे दे मुतासर कीगी और मुंग तासो कतली दी खास कर जमुंग पे इलाका के दसवात के चरसदा के दे इलाकों के चिकला सैलाब राशि नुसुमर तबायाने कीगी मुंग चे बूटी लगाओ दे सरा मुंग चे दे अखपल जंगलात से वाको नो दाबा सैलाबम रोकताम कयो दे सरा बजमुंग तो बो फराहमियम कीगी और कमा गर्मी चे दा रवाना दा शिद्दत चे कम दे दाबम कमेगी और ज़दा पैगाम वर्क सरा कम ई कामुंग ओवन ज़्यादा वो लगो फैज़ा बहम सफाई बीमारियाँ ने बहम नहीं। जी बीमारियाँ ने बम दे सरा ज़का चे हवा ब सफाई स्तासो माहौल ब सफाई नो दे सरा बीमारियाँ ने हम कंट्रोल कीगी और ज़दा विलगवाड़ा चे हर बशर दुआ शजर हर यो तन चे दुआ बूटी उला गई जान द पारा नो दा मुल्क द सरा एहसान दे और हजूर सल्लम हदीस मुबारक मफहूम दे चे बूटे लगाउल चे दी दासत के जारी दा। प्लांट फॉर पाकिस्तान पर हवाला सरा खल को पैगाम सला रहे प्लांट फॉर पाकिस्तान हवाले सरा माँ ख़ास कर द के पीछे कम जमा आवाम दे आगे तमा दा खसूसी अपील दे चे तासो हर इंसान चे दे अखपल कोर मखता कम अज़ कम द्वादरी बूटी लगावई वागा बूटी लगावई चे कम तासो दागे इलाके अखपल मकामी बूटी लक तासो किकर लगावई तासो सफ़ेदा लगावई दा बूटी लगावई बेरा लगावई और माहौल बच गई तासो। ज़ मशरक टीवी शुक्रिया अदा कौमा चागा दे नावबल कास के अखपल हिस्सा वाचवला और देरा गली दे दलते कवरेज करे दे ज़दे डेरा डेरा मनना हुए मशरक टीवी था। प्लांट फॉर पाकिस्तान सेमिनार के इनेकाद के हवाले से क्या कहेंगे आप? सर अल्हम्दुलिल्लाह सर, हम तो बहुत अरसे से ये नर्सरी का बिज़नेस कर रहे हैं, इसके साथ साथ ये जो मुख्तलिफ इवेंट्स हैं ना, तो ये गैदरिंग इस तरह होनी चाहिए कि लोगों में अवेयरनेस पैदा हो जाए।
इसके अलावा सर अगर आप देखें तो मेरे सेंस में जिस तरह ये लोग दरख्तों की कटाई कर रहे हैं और दरख्त रिमूव कर रहे हैं ना, तो उसी रेशो से हमें फिर प्लांटेशन भी करनी चाहिए। और इसमें ये जो यंग जनरेशन है या जो नर्सिंगमैन है तो उनका किरदार अच्छा होना चाहिए, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट इसमें ऐड होना चाहिए, कोई डोनेशन दे और हम फ्री प्लांटेशन के इनकाद जितना कर सकते हैं तो उसमें हमारा भी फ़ायदा है, हर एक बंदे का फ़ायदा है जी। दरख्त लगाएं पाकिस्तान के लिए, अपने लिए, तो प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से हर बंदे को किरदार अदा करना चाहिए, हर बंदे का किरदार इसमें ज़रूरी है। यस वाई नॉट सर, बिल्कुल। ये तो मैं तो कहता हूँ कि हर एक बंदे का किरदार इस तरह ज़रूरी है कि इवन ये कि फ़र्ज़ करो एक बंदा होता है और वो स्टूडेंट है, ठीक है, यानी आप लेट सपोज समझे कि वो फर्स्ट क्लास से लेकर उसको ये तरबियत देनी चाहिए कि आप कम से कम साल में 2 से 3 या 5 पौधे कम से कम आप लगाओ, तो उसमें थोड़ा बहुत इनकरेज हो जाएगा ना, और इस तरह नंबर ऑफ प्लांट्स भी ज़्यादा हो जाएंगे पाकिस्तान में और ऑक्सीजन भी प्रोवाइड हो जाएंगे और ओजोन। क्लाइमेट चेंजेस की जो तब्दीलियाँ हैं, जो असरात हैं, वो भी कंट्रोल हो जाएगी। बिल्कुल, वाई नॉट सर। अभी इनके जो मुख्तलिफ ये जो ओजोन लेयर है, ये जो आप जिस तरह कह रहे हैं कि यार आपने ख्याल किया हो कि तकरीबन 4-5 साल से गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है, तो यही प्लांटेशन जो है ना, इसी वजह से ये उनको प्रोटेक्शन के लिए बड़ी ज़बरदस्त है। इसके अलावा माहौल को भी ये सरसब्ज़ बनाती है और मल्टीपर्पज़ चीज़ें जी। दरख्त जितने ज़्यादा हूँ तो आवाम का भी फ़ायदा है और फ़िज़ा भी उतना साफ़ होगा। तो क्या कहेंगे लोगों को, आप प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? सर, लोगों को मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुँचती है उनको ये अपना किरदार अदा करना चाहिए कि अपने वो जो है टीन एजर्स को मोटिवेट करें, अपने रिश्तेदारों को मोटिवेट करें। इवन ये कि हमारे एक ग्रुप है तो उस ग्रुप में जो लोग सदके जारिया के पैसे होते हैं या खैरात ज़कात के होते हैं वो हमें देते हैं और हम उन्हीं पैसों पर उनको प्लांट्स प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा आप वही पैसे आप फ़र्ज़ करो गरीब को देते हैं तो उसमें से हाफ़ पैसे गरीब गुरबा को दें, हाफ पैसे हमें दें प्लांटेशन के लिए, तो इसमें जो है ना बड़ी ज़बरदस्त फ़ायदा है जी। आपका नाम? जी मेरा नाम कर्नल डॉक्टर वकार है और मैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर हूँ लैंड इंफॉर्मेशन एंड मैनेजमेंट सिस्टम का। और ये बड़ा एक यूनिक हमारा प्रोजेक्ट है जिससे हम पूरे पाकिस्तान में किसी भी जगह को, जहाँ भी वेजिटेशन है, जहाँ पे हमारी फसलें लगी हैं, जहाँ पे हमारे फॉरेस्ट हैं, उसको थ्रू सैटेलाइट हम उसको लाइव देख सकते हैं। ये हमने सिस्टम में डिप्लॉय किया और अभी अल्हम्दुलिल्लाह 70,000 फार्मर्स इसको यूज़ कर रहे हैं और हम इंशाल्लाह मिलियंस ऑफ फार्मर्स तक इसके सिस्टम के ज़रिए पहुँचेंगे। प्लांट फॉर पाकिस्तान सेमिनार के इनेकाद के हवाले से क्या कहेंगे आप? अब मेरे ख्याल है ये इस वक्त की ज़रूरत है और इस प्लांट फॉर पाकिस्तान हमारी सर्वाइवल है, हमारी जनरेशन्स की सर्वाइवल है। और इसके लिए भी मैं यही कहूँगा कि पहले तो जितनी भी ड्राइव्स चलती हैं वो ऑर्गेनाइज्ड होती हैं, पर इस तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं होती कि आप एक एक पौधे को देख सकें कि वो कैसे बढ़ रहा है। तो हमने अभी आज एक ऐप लॉन्च की है जो प्लांट फॉर पाकिस्तान के नाम से है और उससे आप जो भी पौधे लगाएंगे उसको आप हर हफ्ते उसको मॉनिटर कर सकेंगे अपने मोबाइल से कि मेरा पौधा इस वक्त किस सूरत हाल में है, और वो आप लाइव डोमेन में थ्रू सैटेलाइट देख सकेंगे कि उसकी हेल्थ कैसी है, उसको पानी की ज़रूरत है, उसको खाद की ज़रूरत है। और इस तरीके से आप बेशक हज़ारों पौधे लगाएं, सबको आप लाइव देख सकेंगे। तो ये तो बहुत ज़बरदस्त ऐप है, फिर लोगों को भी मतलब डाउनलोड करके और प्रॉपर दरख्त लगाने के बाद उसको मतलब देखना भी चाहिए, उसका देखभाल भी करना चाहिए। तो दरख्त लगाएं पाकिस्तान के लिए, अपने लिए। तो प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से हर बंदे को किरदार अदा करना चाहिए, हर बंदे का किरदार इसमें ज़रूरी समझते हैं आप? जी, जैसे मैंने अर्ज़ की कि ये हमारी जनरेशन्स का सवाल है। जितना हमारे यहाँ ये जो क्लाइमेट चेंज है, वेदर चेंजेस हैं, ये सारी चीज़ें बेसिकली यही है कि हम दरख्तों के बाकी दुनिया के मुकाबले में हमारी जो रेशो है दरख्तों की वो कम है और हमें ये बढ़ानी है, तब हम अपने एटमॉस्फेयर को बैलेंस कर सकते हैं, अपने क्लाइमेट चेंज को रोक सकते हैं, किसी हद तक उसके असरात कम कर सकते हैं। तो ये तो मेरे ख्याल है हमारे बच्चों को और हमें तो एक दूसरे को, जैसे बात हो रही थी, एक दूसरे को प्लांट गिफ्ट करने चाहिए। हमें एक दूसरे को गिफ्ट में प्लांट देने चाहिए और गिफ्ट में जो प्लांट्स हैं उनकी देखभाल देनी चाहिए। हमें ज़िम्मेदारी देनी चाहिए अपने बच्चों को, अपने हमसायों को, अपने दोस्तों को कि इतने पौधे हैं और आपने इसकी देखभाल करनी है और इसको पूरे दरख्त की शेप में लेके जाना है। जिसका बर्थडे हो या शादी हो या कोई इस तरह और मतलब खुशी का मौका हो तो उस पर मतलब दरख्त गिफ्ट करके फिर वो याद भी रहता है कि ये इस दिन मतलब ये मैंने लगाया था ये दरख्त। तो प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से लोगों के लिए आपका पैगाम क्या है?
اب میں سب سے یہی عرض کروں گا کہ یہ ہماری نسلوں کا سوال ہے، ان کی بہتری کا، ان کی ویلفیئر کا سوال ہے. ہمیں اپنی زندگی کے باقی سارے کاموں کے ساتھ ساتھ درختوں کو بنانا، ان کی دیکھ بھال کرنا اور اس کو اپنے اندر لے کے آنا ہے، اپنے جینز میں لے کے آنا ہے، اور اپنے بچوں کو اس طرح سکھانا ہے کہ وہ ہمیشہ جب زندگی میں وہ ثواب بھی کمائیں اور اپنے پاکستان کی بھی خدمت کریں، اپنے ماحول کی بھی خدمت کریں، اپنے لیے بھی فائدہ ہو اور باقی کمیونٹی کے لیے بھی فائدہ مند ہو. درخت لگانے کا مطلب مختلف فوائد ہے، جس طرح کے مطلب کلائمیٹ چینجز کی جو تبدیلیاں ہیں، جو اثرات ہیں، وہ بھی مطلب اس کے ساتھ کم ہو سکتی ہیں. جس طرح کی مختلف بیماریاں ہیں وہ بھی اس کے ساتھ کنٹرول ہو سکتی ہیں. اور پھر جو مطلب سائے کا اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے، گرمیوں میں خاص کر لوگ کوشش کرتے ہیں گاڑی کڑی کرنے کی اور خود بھی بیٹھ جاتے ہیں. تو درخت لگانے کے حد سے زیادہ فوائد ہے، لگانے بھی چاہیے. جی ایسے ہی ہے. آپ کبھی سوشل میڈیا پہ بہت دفعہ پوسٹ گھوم رہی ہوتی ہیں کہ پورے بڑے سارے میدان میں ایک ہی درخت ہے، تو ساری بھیڑ بکریاں، سارے انسان، ساری چیزیں، آپ صرف جا کے پارکنگ لاٹ میں جا کے دیکھیں، ایک دو درخت ہوں گے اور ساری گاڑیاں اس کے گرد کیسے ہوتی ہیں. تو دیکھیں یہ ہماری سروائیول ہے. ہم اگر اس کو، اور اسپیسیفکلی آج جو بڑا اچھا میسیج مجھے ملا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے قبرستان، اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب جاتے ہیں تو وہ اس میں کوئی درخت وغیرہ نہیں ہوتا. ہمیں اپنے قبرستانوں میں اسپیسیفکلی بہت زیادہ درخت لگانے کی ضرورت ہے. آپ ویسٹرن کنٹریز میں جاتے ہیں، کبھی آپ ان کی جا کے قبرستان دیکھیں، وہ درختوں سے وہ جو سبز جنگل سا بنا ہوتا ہے، ہاں، اور سبزہ زار بنے ہوتے ہیں، اور ہمارے قبرستان ایسے پڑے ہوتے ہیں. تو یہ ایک میسیج کم از کم میں لے کے جا رہا ہوں کہ ہم اپنے قبرستانوں میں اسپیسیفکلی اور اپنی ساری ویئر ایور اٹ از، بٹ ساری جگہوں کو ہم نے درختوں سے مالا مال کرنا ہے. میرے خیال سے بہت اچھا انیشیٹو ہے ہر طریقے سے. بیسیکلی یہ جو لمز ہے ہمارے پاس، اس کی ایک جو ایپ ہے اس کا بھی وہ شروع کر رہے ہیں. اس کے حساب سے بھی انہوں نے یہ چیز جو ہے سیمینار منعقد کیا ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ یوتھ کو اپنے ساتھ جو ہے اس چیز کے ساتھ انٹریکٹ کروانا. یوتھ جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے جتنے بھی جو بھی کام ہے، سارے جو بھی ہمارے پاس ڈیولپمنٹل پروسیسز ہیں، ان سے گزرنے کے لیے یوتھ ہے ایک ہمارے پاس بہت ایک اچھا ایک وہ ہے، بہت اچھا ایک ذریعہ ہے کہ وہ آپ پورے پاکستان تک جو ہے پہنچا سکتے ہو. ایک ینگ بلڈ ہوتا ہے، اس کے اندر پوٹینشیل بھی ہوتا ہے. تو اسٹوڈنٹس کو اس چیز کی طرف لے کے آنا ہے بہت اچھا انیشیٹو ہے. درخت لگائیں ہیں پاکستان کے لیے، اپنے لیے. تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے ہر بندے کو کردار ادا کرنا چاہیے. ہر بندے کا کردار اس میں ضروری ہے، بہت ضروری ہے. بے شک آپ چھوٹا سا بچہ ہی کیوں نہ ہو. اور دوسرا یہ کہ آپ ثواب بھی ملتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کے جیسے آپ درخت لگاتے ہو، اس چیز کا آپ کو صدقہ جاریہ ہے. یہ جیسے جیسے جتنی دیر تک ادھر دنیا میں رہے گا وہ درخت، آپ رہتے ہو یا نہیں رہتے ہو، اس چیز کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا پوری زندگی. تو ایک پورا پاکستان کی ایک پوری اس کو چینج کرنے کے لیے، انوائرمنٹ کو، کلائمیٹ کو کمبیٹ کرنے کے لیے، اب جس طرح کی ہیٹ ویو چل رہی ہے، ہیٹ ویو کے لیے بہت ضروری ہے کہ اب ہر چیز، جس طرح ہمارے صرف ہیومنز نہیں، چرند پرند بھی اینیملز ہیں، سب چیزیں ہیں، تو وہ جو ہیں وہ اس چیز کے لیے آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ ہیٹ ویو کو بھی کمبیٹ کرنے کے لیے جب زیادہ گرمی ہو جاتی ہے تو درخت لگانا بہت ضروری ہے. میرا نام علیزہ شمائل ہے. پلانٹ فار پاکستان سیمینار کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ ہمارا جو سیمینار ہے یہ ایک انٹرنیشنل اور نیشنل لیول پہ منعقد کیا گیا ہے، جس میں پلانٹس کی امپورٹنس کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور یہ کہ ہمارا جو گورنمنٹ سیکٹر ہے، پروونشل سیکٹر، اس کے ساتھ ہماری جو ISPR ہے اور اسٹوڈنٹ کیا رول ادا کر رہے ہیں، اور آگے جا کے اس کے بارے میں کیا رول ادا کریں گے وہ لوگ. ادا کرنا بھی چاہیے. درخت لگائیں پاکستان کے لیے، اپنے لیے. تو پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے ہر بندے کو کردار ادا کرنا چاہیے. ہر بندے کا کردار اس میں ضروری سمجھتی ہے آپ؟ جی بالکل، ہر بندے کا ایک کردار ہے، کیونکہ یہ اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں اور آپ اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں تو یہ آپ کا فرض ہے، آپ کا حق ہے کہ آپ پودے لگائیں. یہ آپ کے ملک کی سرزمین کا حق ہے کہ اس کو سرسبز و شاداب بنایا جائے. کلائمیٹ چینجز کی تبدیلیاں، اثرات، بیماریاں، یہ جو مطلب گرمی، سردی یا جس طرح کے سیلاب آتے ہیں، تو یہ سب کچھ درخت لگانے سے ہی کنٹرول ہو جائے گی. بے شک ایسی ہی بات ہے. جو ہمارے پاس جو درخت ہیں وہ ہمارے ماحول کو صاف کرنے میں، اس کو ٹھنڈا کرنے میں اور اس کو آلودگی سے بچانے کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. ہمارے جو درخت ہیں وہ ماحول سے کاربن ڈائی آکسائڈ ایبزارب کرتے ہوئے ایک کاربن سنک ہے، وہ صاف ہوا دیتے ہیں، اور اندر سے جتنی بھی ماحول میں جو ہماری جو ایسی آب و ہوا ہے جو نقصان دہ ہے، جو بیماریاں پیدا کر سکتی ہے، اس کو اپنے اندر جذب کرتے ہیں.
प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से लोगों के लिए आपका पैगाम क्या है? मेरा पैगाम ये है पूरे पाकिस्तान के लिए एज अ ग्रीन यूथ एम्बेसडर के अपने मुल्क में सबसे ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं। कहा गया तो 4 है, लेकिन आप जितने अपनी ज़िंदगी में लगा सकते हैं लगाएं। इससे ना सिर्फ हमारा माहौल साफ़ होगा बल्कि हमारा जो मुल्क है वो तरक्की की तरफ भी आगे जाएगा। आने वाली नस्लों को भी इसका फ़ायदा हो। बिल्कुल आने वाली नस्लों को फ़ायदा होगा। अगर आज हम लोग दरख्त लगाएंगे तो आगे जाके जो हमारी नई नस्ल है उसको इस चीज़ से ना सिर्फ साया मिलेगा, अच्छा माहौल मिलेगा, और वो भी इस चीज़ के बारे में ज़्यादा खुश होंगे कि हमने उनके लिए ये काम किया है, और उनके अंदर ख़ुद भी एक जज्बा पैदा होगा कि वो आगे जाके काम कर सकें। बेसिकली दिस प्रोग्राम इज़ फॉर यूथ इंगेजमेंट, कि हम लोग कितना यूथ को इंगेज करते हैं, वो लोग कितना अपना पार्ट देते हैं सस्टेनेबिलिटी की तरफ या फिर प्लांटेशन की तरफ। दरख्त लगाएं पाकिस्तान के लिए, अपने लिए। तो प्लांट फॉर पाकिस्तान के हवाले से लोगों को क्या किरदार अदा करना चाहिए, लोगों का इसमें किरदार कितना ज़रूरी समझती हैं आप? ऑब्वियसली यही है कि अगर हम दरख्त लगाएंगे, प्लांटेशन करेंगे तो ये हमारे लिए फ़ायदा होगा। तो मेरा मैसेज यही है कि लोगों को कि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने पार्ट इसमें दे दें। क्लाइमेट चेंजेस की तब्दीलियाँ आपके सामने हैं, जिस तरह की मतलब बारिशें और फिर सैलाब और फिर जो गर्मी सर्दी, ये चीज़ें मतलब जिस तरह के सामने आती है, और इसके इंसान पर मतलब मुख्तलिफ़ किस्म के जो असरात हैं या जो इन्वायरमेंटल मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, तो ये सब कुछ दरख्तों के साथ कंट्रोल हो सकती है। अगर हम जितने भी ज़्यादा दरख्त लगाएंगे तो ये सब कुछ मतलब कंट्रोल हो जाएगा। देखिए, वी नो आवर कॉन्सिक्वेंसेस कि एक्सट्रीम टेम्परेचर्स कितने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, सर्दियाँ भी इतनी हो रही है, गर्मियाँ भी इतनी हो रही है। तो एट द मोमेंट ये नहीं कह सकते कि 100% सारी ये तब्दीली ख़त्म हो जाएंगी। लाइक इवेंचुअली ये सारे कुछ जो है ना ओवरकम हो जाएगा, और जितना हमारे बसात में होगा, हम इतना अगर हम कोशिश करें तो दैट विल बी बेटर। कतुन को प्लांट फॉर पाकिस्तान सेमिनार ता चकुम दलता रगली खलक वी दगुई तफसीली खबरें तासु वबरदे दुयो चे देवने लगावल डेर ज़्यादा ज़रूरी दी चकुम क्लाइमेट चेंजेस असराती या चकुमा तब्दीली दा हम सिर्फ देवने दे लगावल उसरा कंट्रोल के देशी दे सरा जमुंग दे प्रोग्राम वक्सर तरसी देबल प्रोग्राम दे पारा जमुंग सराव से अल्लाह पामान।